سلامونه پرزوینه نن سه شنبه د زمرینو لسمه او د روانې زیږدیز میاشتې لسمه نیټه ده. پام وکړئ، د هیواد او نړۍ مهمو خبرونو ته، خو په سر کې د څو مهمو خبرونو سر ټکی. د هیواد په 11 ولایتونو کې نښتې او د افغان امنیتي ځواکونو پر وړتیا د پینټاګون ټینګار. په هیواد کې د تاوتریخوالي د پای لپاره په دوحه کې د درې ورځنۍ ناستې جوړېدل. په هیواد کې د جګړو له امله د 12,000 کورنیو بې ځایه کېدل. د تاوتریخوالي په ډېرېدو سره په غزنی کې د خلکو اقتصادي ستونزې. او د چین او روسیې ترمنځ د ګډو پوځي تمرینونو ترسره کېدل. او دا هم پوره خبرونه وایان سیدی. په تیرو 44 ساعتونو کې د هیواد د 11 ولایتونو مرکزونه د افغان امنیتي ځواکونو او طالب جنګیالیو ترمنځ د سختو جګړو لیدونکي دي. په شمال کې بغلان، تخار، کندوز، بدخشان، جوزجان او سمنګان، په سویل کې فراه، هلمند او قندهار، او په سویل ختیځ کې پکتیا له هغو ولایتونو ځینې دي چې تېره شپه د سختو نښتو لیدونکي وو، او په دې نښتو کې د جګړې دواړو لورو ته مرګ ژوبله هم اوښتې ده. د ملي دفاع وزارت وایي د طالبانو د ځپلو لپاره ځمکني او هوایي عملیات دوام لري او طالبانو ته هم درنه مرګ ژوبله اوښتې ده. په تیرو 44 ساعتونو کې د فراه په بغلان کې پلی خمري، په تخار کې تالوقان، په بدخشان کې فیض آباد، په سمنګانو کې آیبک، په جوزجان کې شبرغان، په هلمند کې لښکرګاه، کندهار او ګردیز، په پکتیا کې د افغان ځواکونو طالبانو ترمنځ د نښتو لیدونکي وه. هغه نښتې چې دواړو لورو ته پکې مرګ ژوبله اوښتې ده. طالبانو له څو برخو په فراه ښار بریدونه کړي دي، چې د فراه د امنیه قومندانۍ د وایند په وینا بریدونه یې په شا تمبول شوي دي. د بدخشان پر فیض آباد، په تخار کې د تالوقانو، کندوز، په سمنګانو کې آیبک، د بغلان پلی خمري، د جوزجان شبرغان، د هلمند لښکرګاه، کندوز او ګردیز کې د طالبانو بریدونه په شا تمبول شوي دي. بالاتر از 100 تعرض ممکن در اطراف شهر پلی خمري کرده باشند، ولیکن همه کیش به شکست لله الحمد مواجه شدند و تلفات انگفتی برشان رسید. صدها کشته و زخمی برای دشمن رسید. موږ ډېر په ډېره جرات باندې ویلی سو چې په پکتیا کې هیڅ نوه ستونزه او مشکل به انشاءالله پیدا نه شي. غزنی ښار هم د طالبانو د سختو بریدونو لیدونکی و. د یوې مین چاودنې او په غزنی ښار کې د هوان د یوې مرمۍ د لګېدو په پایله کې درې ولسي وګړو خپل ژوند له لاسه ورکړی او 21 نور ټپیان سوي دي. چرا عملیات تصفیوي سرعت بخشیدن همیشه تا ساحات از دست رفته بازپسگیری شود و نگرانی مردم مرفوع شوه. په دې حال کې تیر شپه طالبانو له نښتې پرته د کاپیسا په نجاب ولسوالۍ کې د پوځ یوه پوسته نیولې ده، چې نن بیا ځلي یاده پوسته د امنیتي ځواکونو لاسته ورغلې ده او طالبانو ته پکې درنه مرګ ژوبله اوښتې ده. پی احمد بیګ نجاب از برید طالبان پاسپوری شد با تلفات نهایت زیاد که به جا گذاشتند و فعلا نیروهای امنیتی ما در تپه احمد بیګ نجاب قرار دارند. د پکتیکا په درې ولسوالیو کې هم چاڼیز عملیات پیل شوي دي. د یاد ولایت چارواکي وایي په دې عملیاتو کې طالبانو ته درنه مرګ ژوبله هم اوښتي. په مجموع کې 150 نفره شاوخوا دښمن مړه او زخمیان دي، چې مړې تاسې په خپله ولیده چې زموږ امنیتي او دفاعي ځواکونو په لاس ورغلي. همدارنګه په حیاخیلو کې 30 مړې پراته دي، د زخمیانو تعداد یې نه ده معلوم. دریم چې دوی غوښته چې په سروبي کې یو حمله ترسره کړي، چې هلته هم زموږ امنیتي او دفاعي ځواکونو په کلکه قهرمانانه او میړانه سره دښمن ته ماتې ورکړې او شپږ نفر مړي دي، چې هلته مړي ترې نه پاتې شوي. له دې سره سم حکومت وایي چې په تیرو 44 ساعتونو کې د افغان ځواکونو طالبانو ترمنځ په نښتو کې 200 طالبان وژل شوي او 120 نور ټپیان شوي دي. د امریکې د دفاع وزارت په افغانستان کې د اوسنۍ وضعیت په اړه د اندېښنې څرګندولو ترڅنګ وایي افغان امنیتي او دفاعي ځواکونه له طالبانو سره د مبارزې وړتیا لري. د دې وزارت وایي ټینګار کوي چې د افغانستان امنیتي ځواکونه له خلکو او ښارونو څخه د دفاع مسؤلیت په غاړه لري. په همدې حال کې د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر د طالب جنګیالیو پر ضد د افغانستان د امنیتي ځواکونو کړنې تر پوښتنې لاندې راوړي دي او ویلي دي چې ظرفیت جوړونه، پوځي زده کړې او تجهیزات چیرته دي.
د طالبانو لاسته د باد یو شمېر ولایتونو د مرکزونو له لوېدو وروسته اوس د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر د طالبانو په وړاندې د افغان ځواکونو کړنې د پوښتنې وړ بولي او وایي پاکستان باید په افغانستان کې د وضعیت د خرابېدو مسؤول ونه ګڼل سي. اوس په یوهی اپوزیشن کې جماعتیں موجود تھی نا. ظرفیت جوړونه، روزنه او سمبالتیا چیرته ده؟ د جګړې لپاره د ارادې نشتون هغه تسلیمېدل دي چې په افغانستان کې لیدونکي وو. آیا کولی شو موږ مسؤول اوسو؟ نه، موږ نشو کولی. خود امریکا د دفاع وزارت ټینګار کوي چې امنیتي او دفاعي ځواکونه د طالبانو په وړاندې د مبارزې وړتیا لري. د یاد بنسټ ویان د ولایتونو د مرکزونو د سقوط په اړه وایي افغان امنیتي ځواکونه له ښارونو او خلکو څخه د دفاع مسؤل دي. Fair but limited amount of time to come back to the secretary. افغان ځواکونه له خارونو او خپل خلکو د دفاع مسؤل دي او اوس پر وضعیت د قابو کېدو لپاره په خپل رهبری متکی دي او له دې ناورین څخه د وطن لپاره باید قوي اراده رامنځته شي. په همدې حال کې ملګري ملتونه په افغانستان کې د روان وضعیت په اړه جدي اندېښنه څرګندوي او یو ځل بیا یې په افغانستان کې د تاوتریخوالي د پای ته رسیدو غوښتنه کړې ده. Since the start of the pandemic, WHO په دې هواد کې د جګړو لامل له 2009 کال څخه تر اوسه د 40,000 کسانو ژوند اخیسته. ارتیا ده چې دا جګړه ودرول شي. خلکو په زیاته اندازه تکلیفونه ګاللې دي. موږ ته دا روښانه ده چې ماشومان هم د دې جګړو لامل زیانمن شي. ناتو هم ویلي چې د افغانستان د کشالي لپاره هیڅ ډول پوځي حل لار شتون نه لري. یا تړون ټینګار کړی چې طالبان باید پوسی کې سیاسي بهیر ونه مني او هڅه وکړي چې د جګړې لارې واک تر لاسه کړي. لویس کلبا د نړیوال ټولنې له لوري پر رسمیت ونه پیژندل سي. د ملي پخلاینې عالی شورا رئیس عبدالله عبدالله وایي چې آیا هغه وخت نه دی رسیدلی چې نړۍ طالبانو ته روښانه پیغام ورکړي. د عبدالله چې د دوهې په ګډه ناسته کې خبرې کولې ویلي دي چې نړۍ باید د افغانستان د شته ناورین په اړه بې تفاوته پاتې نه شي. نوموړي ټینګار کړی دی چې طالبانو د کړې هوکړې سره په ټکر کې پر ښارونو بریدونه پیل کړي دي او دغه ډله د خبرو اترو له لارې د شته ستونزو حل ته چمتو نه ده. دا په داسې حال کې ده چې دغه ناسته به د درې ورځو لپاره دوام وکړي. دوها نن د افغانستان د سولې او جګړې د پای پاړه د مهمې ناستې کوربه وه. هغه ناسته چې د درې ورځو لپاره به دوام وکړي. په دې ناسته کې به د سیمې او نړۍ استازي د ملګرو ملتونو سازمان، اروپایي ټولنه او د افغان دولت او طالبانو استازي سره راټول شي څو د افغانستان د شته ستونزو لپاره حل لاره ولټوي. امریکې ویلي دي چې زلمی خلیلزاد به په دې ناسته کې پر طالبانو فشار راوړي څو خپل پوځي بریدونه بند کړي. د ملګرو ملتونو سازمان، امریکا او ترکیه هم د دې ناستې له پیل مخکې ویلي دي چې نړۍ به له هغه حکومت ملاتړ ونه کړي چې د زور له لارې واک ته ورسیږي. دوه به له نن څخه د افغانستان د سولې بهیر او د جګړې د پای لپاره د دوو مهمو درې ورځنۍ ناستو کوربه وي. هغه ناسته چې د امریکا او ملګرو ملتونو په همکارۍ سره ترسره کیږي. په دې ناسته کې د امریکا، روسیې، چین، برېټانیا، ترکیې، هند، قطر، پاکستان، ازبکستان، ایران، افغانستان، طالبانو، ملګرو ملتونو او د اروپایي ټولنې استازي شتون لري. د دې ناستو موخه د افغانستان د سولې په بهیر کې د ښکېلو هیوادونو همغږي، د سولې خبرو چټکتیا او د تاوتریخوالي پای ته رسېدل دي. افغانستان په دې وروستیو ورځو کې د درنو نښتو لیدونکی دی. هغه نښتې چې دواړو لورو ته د تلفاتو د وقتو تر څنګ پکې ولسي وګړي هم مړه او ټپین سوي دي او یا هم بې کوره سوي. Want to help the people افغانانو د شکنجه تاریخچه تیر کړه. نه یوازې په وروستیو ورځو کې، په ګڼو کلونو کې زموږ پام په اوس وخت کې راتلونکي پروګرام دی. غواړو چې ښکېل لوري سیاسي هوکړې ته چمتو او غواړو له افغانانو سره د پرمختګ او پراختیا په برخه کې مرسته. امریکا هم یادې ناستې ته خپل استازی زلمی خلیلزاد لیږلی دی څو د افغانستان وضعیت ته یو حل لاره پیدا کړي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویلي په دې ناسته کې به طالبان وپوهوي چې امریکا او نړۍ هغه هیواد چې په افغانستان کې په زور سره رامنځته کیږي په رسمیت نه پیژني. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت په خبر پاڼه کې راغلي خلیلزاد به طالبان تر فشار لاندې راولي څو خپل پوځي بریدونه ودروي او د حل لپاره خبرې اترې وکړي. د روغې جوړې د عالي شورا رئیس عبدالله عبدالله هم تېره شپه ناوخته دوهې ته تللی دی څو د افغان دولت دریځ د سیمې او نړۍ هیوادونو ته وړاندې کړي. افغانستان او سیمې د هیوادونو استازي به د افغانستان د سولې په اړه بحث کوي. موږ به خپل پیغام وړاندې کړو د افغانستان د سولې لپاره. دولت افغانستان معتقد به پایان جنگ و تسریع روند گفتگوهای صلح است. توقع ما این است که نشست قطر زمینه‌های لازم برای تسریع پروسه صلح را فراهم کند. یو شمیر سیاسي شنونکي وایي د دوهې ناسته په افغانستان کې د اختلافاتو د حل او د جګړې د پای لپاره یوازینۍ حل لاره ده.
او کله دې موقع څخه ګټه پورته نه سي نړیواله ټولنه په ځنګړې توګه امریکا به ګرموي. اگر دبی مجلس اینا به نتیجه نرسن ای یک تراژدی برای ملت افغانستان خواهد باشه و یک شکست کلان برای جامعه جهانی. نشست دوحه میتونه یک روزنه باشه برای ای که دو طرف از شدت جنگ ها بکاهه و سر میز مذاکره تمرکز بکنه. لدی سره سم د ملګر ملتونو استازي له ولسمشر غنی سره په لیدنه کې د تاوتریخوالي زیاتوالی او د طالبانو له لوري یرغلیز بریدونه د اندېښنې وړ او د سولې روحي خلاف بولي. له بل لوري په افغانستان کې د ترکیې سفیر ویلي نړۍ به له داسې نظام څخه ملاتړ ونه کړي چې په زور سره رامنځته سوی وي او غوره لارې سوله او سیاسي هوکړه ده. او د پښتو خبری ټولګه په پای کې خپل ټولو تخنیکی او خبری همکاران څخه په مننه دا د دې محل خبرونه له ملته ومننه خوشاله شوم.